اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز مونږه شروع کړو د کلاس 7 ساينس په دې سلسله کې مونږ اتم چپټر ته راورسېدو په دغه چپټرو کې په اتم چپټر چې کوم ټاپک دی فورس ان موشن دینه مخکې و چپټر چې دی اپلوډ شوی دی که تاسو هغه نه کتل نو هغه وګورئ مخکې اپلوډ شوی دی ځکه چې دا ټولې چپټر د یو بل سره کنیکټډ وي دا ډیر انتهایی اهم چپټر دی ام سی کیوز پکې ډیر دي نو سٹارټ اخلو د دې ځای نه دا یو کس دی د دې نوم دی یوسین بولټ چې دا د دنیا د ټول نه فاسټست مین دی مطلب د منډې په لحاظ سره ورلد ریکارډ هولډر اف مینز 100 میټر ریس he finished with time of 9.58 second څومره مقابله شو دا هغه ریس چې دی نو هغه 100 میټرو او دی په 9.58 سکند کې هغه ختم کړله سپیډ ایز 10.4 میټر پر سکند د دې چې کومه سپیډ دی په یو سکند کې دا تقریبا 10.4 میټر فاصله وي یا تاسو دې ویلی شئ چې 37.5 کیلومتر فاصله وي په ګنټې په رفتار سره نو دا خو د دې کس په باره کې لږ نالج و راځو د دې چپټر انټروډکشن ته چې په دې کې به مونږ څه وایو موشن مین ان ایکټ اف مومنټ د حرکت مطلب دی مین ان ایکټ اف مومنټ د مومنټ یو ایکټ کول بٹ this is not so simple خدا دې ساده نه دی یو باډي حرکت کوي مونږ وایو چې دا موشن کوي صحیح شو if you are sitting in the chair in your classroom که چېرته تاسو ناست یئ په خپل کرسۍ باندې په خپل کلاس روم کې are you in rest تاسو په ریسټ کې think dear سوچ وکئ if you say yes که تاسو وایئ چې ښه then you are partially correct تاسو 50% correct یئ because you are not changing your position with respect to your class fellow نو د خپلو کلاس فیلو په لحاظ سره تاسو خپل ځای نه چینج کوئ نو تاسو په ریسټ کې in things in your classroom او دغه شان یې خوا او شا کې چې کلاس روم کې صحیح د هغوی په لحاظ سره تاسو په ریسټ کې but you are not in rest if an astronaut observe you from space station او که چېرته تاسو ګورئ د برې نه څوک اسټرونیټ خلابازو د سپیس سټیشن نه because earth نو تاسو بیا په ریسټ کې نه یئ because earth itself is in motion ځمکه خو حرکت کوي که نه ګیر چاپېره تاویږي د لمر نه نو as a result your observer determine whether you are at rest or in motion نو د برې نه تاسو د موشن په حالات کې او لاندې چې کومه کلاس پیلو دي ستاسو د هغې په لحاظ سره تاسو په ریسټ کې دا خو د موشن او د ریسټ خبره شوه if an object change position between 2 points the actual path covered by object is called distance for example یو پوینټ A او بل یو پوینټ B اوس دا یو کس دی دا د دې A پوینټ نه روان شو او دې ته راورسېد نو دې چې دا کومه لاره وواله دغه لارې ته څه وایي ډسټنس وایي the cover path may be straight or curved دا خو به یا سیده لارې او یا به صحیح کروډي how fast it has travel دې دا په څومره ټایم کې واله دا فاصله their distance is known as speed دا فاصله یا داسې یا داسې نو بیا دې لپاره چې کومه ټکي استعمالیږي سپیډ به دې ته وایو ډسټنس خبره به کوو د سپیډ خبره به کوو د موشن خبره به کوو د ریس خبره به کوو په دې چپټر کې to move an object from rest or to stop a moving object که چېرته موږ غواړو چې یو آبجکټ دی ریس ته راولو یا یو څیز په ریس کې دی او دې کې موشن راولو to speed up or slow down an object یو څیز تیز دی سلو یې کړو یو څیز سلو دی هغه تیز کړو you apply force on object نو په دغه څیز باندې به موږ فورس لګو په دې چپټر کې به د فورس بحث هم کوو to understand it in detail دا کوم خبرې چې ما وکړې rest and motion د دې نه علاوه زموږ سره د distance د سپیډ او دغه شان د دې نه علاوه زموږ سره د فورس خبرې راځئ چې دا وکړو په ډیټیل باندې په دې یونټ کې انفارمیشن یې درکړلې دا ایم سی کیو زیات کوي صحیح شوه
یوسین بولټ د دنیا د ټولو نه تیز کس دی. دی چې د 100 میټر ریس ویلی په 9.58 سیکنډ کې یا 37.5 کیلومیټر فاصله دا وایي پر هاور. چیته چې کومه دی دا 112 کیلومیټر لار وایي په یوه ګنټه کې. بولټ ټرین په جاپان کې دا 500 کیلومیټر لار وایي په یوه ګنټه کې. لکه د دې ځای نه لاهور ته ته ځې که نه د کیپې نه نو په یوه ګنټه کې به دې ډایرکټ رسې. فاسټس چې کومه اینټ دی د هغې نوم دی سهران سلور اینټ او د دې ایوریج سپیډ 3.1 کیلومیټر پر هاور دی. یو سپیس راکټ چې دی نو دا زموږ سره فاصله وایي 40,000 کیلومیټر پر هاور. نور ځناور یې ورکړي سنیل چې کومه دی موږ ورته مرسټۍ وایو تقریبا فاصله وایي 0.00758 میټر پر هاور. اتی 20 میټر پر هاور 20 میټر فاصله وایي په یوه ګنټه کې. د دې نه علاوه نیکسټ دا کیټ یې ورکړی دی د هغې 25.30 میټر پر هاور. یوسین بولټ 29 میټر پر هاور. ګری هاوند دا زموږ سره 40 میټر پر هاور. ریس هارچ 45.30 میټر پر هاور. امپالا دا تقریبا 30.60 او چیتا 70 میټر پر هاور. راځو چې سپیډ څه ته وایي. سپیډ از هاو فاست ان ابجیکټ از مووینګ. یو باډي څومره تیزه روانه ده دې ته موږ څه وایو سپیډ وایو. If a driver in a car and cyclist start their motion from the same point که چېرته دوه ګاډي یو ګاډی او یو سایکل والا دا په یو په ګاډي کښېني او بل په سایکل کښېني او دوی خپل سفر شروع کړي with their usual routine د نارمل روټین سره then you can see that car cover larger distance. نو تاسو ولیده چې د ګاډي ډیره فاصله والا then the cyclist د چا په نسبت د سایکل والا په نسبت in the same time او same time کې. It means that car has greater speed than cyclist. د دې مطلب دا دی چې د کار سپیډ سیوا دی د چا نه د سایکلست نه. faster things cover greater distance than slower thing in the same time. چې کومه څیزونه تیز رواني نو هغه ډیره فاصله وي په نسبت د هغه څیزونو چې هغه سلو رواني. as you read څنګه چې مونږ ریډ لپاره on the last page that rocket can reach the speed of 40,000 کیلومیټر پر هاور. ته پته ولګېده چې راکټ 40,000 کیلومیټر فاصله وایي په یوه ګنټه کې. it means that it cover distance of 40,000 kilometer in just 1 hour. خبر دوباره ده. So we need to know two things to measure speed, distance and time. په دې کې به مونږ له پېژندلي دوه څیزونه چې هغه مونږ میئر کړو سپیډ ډسټنس اینډ ټایم. که چېرته تاسو د سپیډ معلومول غواړئ نو څنګه به وایئ ډسټنس کور بای ان ابجیکټ ان یونټ ټایم از کالډ سپیډ. په یو اکایي وخت کې په یوه ګنټه کې په یو سیکنډ کې په یو منټ کې داسې به وایي. په یو منټ کې چې یو باډي څومره فاصله ووایي دغه فاصلې وهلو ته په یو منټ کې په یو سیکنډ کې په یوه ګنټه کې دغې ته موږ څه وایو سپیډ. د سپیډ فارموله نه سپیډ به ولیکئ ټوټل ډسټنس به راوالی په ټوټل ټایم به تقسیم کړئ او دې نه به راشي څه سپیډ. دلته سپیډ برابر دی ټوټل ډسټنس ډیوایډ بای ټوټل ټایم. که تاسو ډسټنس معلوموئ نو د هغې دپاره فارموله یاده کړئ سپیډ ضرب ټایم. سپیډ ضرب ټایم. که سپیډ معلومول غواړئ دې کې وګورئ ګورئ چې کله تاسو سپیډ معلوموئ نو دا دوه به ضرب کوئ چې دا معلوموئ دا دوه به ضرب کوئ چې دا معلوموئ دا دوه به ضرب کوئ. دې نه دا معلومیږي. next symbol for speed is v. د سپیډ دپاره چې کومه سمبل دی v اصل کې ویلاسټي او ټکی دی. نیکسټ نهم کې بیا راځي پر ډسټنس اس د فاصلې لپاره اس دی او د ټایم لپاره ټي سمبل دی. نو فارموله به څه شي v is equal to s divided by t. د سپیډ یونټ څه دی نو که تاسو ګورئ د فاصلې لپاره موږ یونټ استعمالوو او د ټایم لپاره موږ سیکنډ استعمالوو نو څه به شي
فاصله لپاره میټر شو او د ټایم لپاره سکند شو، نو میټر پر سکند شو. یونټ اف سپیډ از میټر پر سکند، خو دا په اس آی نظام کې دی. اس آی نظام څه شی دی؟ نو په دې بل پیج باندې د هغې ایکسپلینیشن کړی دی، اوس یې وایو. It is a bigger units are its bigger units are kilometer per hour. میټر پر سکند دا وړوکی یونټ دی، کیلومیټر پر هاور دا غټ یونټ دی، مایلز پر هاور دا د هغې نه غټ یونټ دی. دا انټر کنورژن دی د یونټسو، هغه به انشاءالله په دې نیکسټ پیج وایو. When a body move from some time, then we calculate its average speed. Average speed of a body is equal to total distance covered by a body and total time taken by. For example, یو باډي چې دی هغه ول 30 کیلومتر فاصله وواله، بیا چې دی 20 کیلومتر فاصله وواله، نو بیا به داسې کار کوي چې دا ټوټل به جمع کړي او څومره ټایم چې اخیستی دی بیا هغې به تقسیم کړي، نو دې نه به بیا د دې اوسط ایوریج سپیډ راشي، ځکه چې دا په ځای په ځای ودرېدلی دی. لږ په دې اس آی یونټس باندې لږ بحث کوو. سیسټم انټرنیشنل. SI unit stand for International System of Unit. The SI مطلب دی International System of Units. Before SI unit د دې سیسټم نه مخکې there were different unit system in use in different parts of the world. د دنیا په مختلفو ځایونو کې مختلف یونټ استعمالېدي. Length was measured in meter in America. په امریکا کې میټرو حسابو. In England foot د انګلند کې د فوټونو حسابو. And gas was used to measure length in our part of the world, Pakistan and India. Pakistan او India کې به gas استعمالېدو. Some quantity had different units in use in different parts of the world. نو په هر ملک کې به جدا جدا یونټ استعمالېدي. With the developing world کله چې دنیا ترقي کوله it was becoming difficult. نو دا ګرانه شوه. نو څه چلو شو؟ د چا دپاره ګرانه شوه؟ د ساینټسټ لپاره ګرانه شوه. ها نو بیا څه چلو شو؟ In daily life business to run their work or business smoothly with different units. دا خو ډیره ګرانه شو چې په یو ملک کې یو یونټ وي، په بل کې بل یونټ وي. In short it demanded an unanimous system. د دې لپاره یو متحد سیسټم پکار و چې په دنیا کې یو یونټ استعمالیږي for the whole world، د ټولې دنیا لپاره. نو scientists held a conference on weight and measure held in Paris in 1960. په 1960 کې پیرس فرانس چې کوم ښار دی په دې کې خلک را یو ځای شو او په ټوله دنیا کې یو د یونټو سیسټم متعارف کو. هغه سیسټم ته موږ څه وایو؟ انټرنیشنل سیسټم اف یونټس. دغه سیسټم مطابق د لینث چې کوم یونټ دی هغه میټر دی، صحیح شوه، د ټایم هغه سیکنډ دی. اوس دلته تاسو ته وایي چې ایوریج سپیډ معلوم کړئ. یو کوېسچن یې ورکړی دی. You start your journey from your home in Islamabad to your village. وایي تاسو شروع کو ستاسو سفر ستاسو د کور نه in Islamabad to your village. You stop at rest area on motorway after covering 180 کیلومتر. روان شوئ د کور نه 180 کیلومتر فاصله مو واله په موټروی ودرېدئ. After a while بیا هم لږ وقفه واخیسته. You complete your remaining journey of 120 کیلومتر. 120 کیلومتر هم نور فاصله وویله. It took 3 hours. او ټایم اوس څومره تیر شو؟ 3 ګنټې. نو څه وایي؟ To reach your village. د اسلام آباد نه را روان وئ کور ته، صحیح شوه. Find your average speed. خپل average speed معلوم کړئ. نو ټوټل ډسټنس به څه شي؟ اول 160 میټر فاصله واله، بیا 120 سوري 180 120 120 چې جمع کړئ نو دې نه به راشي 300 کیلومتر. ګنټې څومره اخیستې دي؟ 3 هاور. نو ایوریج سپیډ به معلوم کړئ. ټوټل ډسټنس به راوالی، ټوټل ټایم باندې به تقسیم کړئ. نو 300 کیلومتر فاصله واله شوه ده په 3 ګنټو کې. نو دا چې په 300 په 3 باندې تقسیم کړي نو 100 کیلومتر پر هاور دا د سپیډ شو. د سایډ کې چې کومه دی کنورژن فارموله ورکړی چې تاسو به څنګه کیلومتر میټر پر سیکنډ او میټر پر سیکنډ به کیلومتر پر هاور ته څنګه کنورټ کوئ. نو دا یاد ساتئ چې په 1 کیلومتر کې 1000 میټر وي. په 1 کیلومتر کې 1000 میټر وي. په 1 غنټه کې 80 منټ وي او په دغه 80 منټ کې په هر یو کې 80 سیکنډ دی. نو 3600 سیکنډ راځي په 1 غنټه کې. بس دا د دې ځای پورې تاسو یاد کړئ، اوس اسانه ده. اول مونږ داسې کار کوو چې کیلومتر پر هاور بدلو میټر پر سیکنډ ته. نو دا تاسو یاد کړئ چې 1 کیلومتر برابر دی د څه؟
د 1000 میټر بره مونږ وی کنه او په یو هاور کې 3600 سکند دی. کله چې تاسو دا په دې باندې تقسیم کړئ دا 1000 میټر پر چته نو دا 2 صفرونه بر دي 2 صفرونه څخه ختم شي او 5 دونې 10 او 18 دونه 36 په دو په ټیبل کېږي نو څه بشي دا به په خپل ځای راکوشي بره 5 شو او لاندې 18 نو 5 ډیوایډ بای 18 میټر پر سکند نو اوس دا آسان شو صحیح شو یعنی زموږ سره 1 کیلومتر پر هاور برابر دی د 5.18 میټر پر سکند اوس زه تاسو ته یو لاجیک وایم که څه څوک تپوس وکړي چې 36 کیلومتر بدل که څه ته د میټر پر سکند نو ډایرکټ دی 36 له ضرب ورکوه په څه کې 5 ډیوایډ بای 18 کې ډایرکټ بدل جواب راځي که څوک راته وایي چې 25 بدل کړه نو 25 لم په 5 ډیوایډ بای 18 کې ضرب ورکوه ډایرکټ به جواب راځي اوس که چېرته څوک راته وایي چې میټر پر سکند بدل که څه ته کیلومتر پر هاور ته نو موږ ته پته را چې 1 میټر پر سکند دا برابر و د څه د 5.18 میټر پر سکند یا که په کیلومتر پر هاور کې ګورئ نو څه 3600 کیلومتر ډیوایډ بای 1000 هاور نو 1 میټر پر سکند دا به الټا کوي دا به بره وخېژوي او بره به کاته راشي نو 1 میټر پر سکند الټا به له ضرب ورکوي اوس درته څوک وایي چې 2 میټر پر سکند نو بیا په بره کې موږ څه چل کوو 5 بره او 18 کاته نو اوس په دې کې به صحیح 18 بره کوي او 5 د دې نه به راځي ډایرکټ جواب دا دوه ایم سی کیوز نور یاد کړئ دا دوه ایم سی کیوز دا دي چې یو سپیډومیټر یې ورکړی او بل اډومیټر سپیډومیټر چې کوم دی یا ساتئ دا زموږ سره د سپیډ دپاره دا استعمالیږي او اډومیټر دا د فاصلې دپاره استعمالیږي چې تاسو څومره فاصله وواله نو هغه ډیوایس چې هغه فاصله تا ته ښایي هغې ته اډومیټر وایي او کومه چې تا ته سپیډ ښایي نو هغې ته سپیډومیټر وایي په یو خاص لمحه کې چې تا دې سپیډ ته وکاته او ستا په دې ځای باندې 140 سپیډ و فار اګزامپل دغه سپیډ ته څه وایي انسټنټینیس سپیډ انسټنټینیس سپیډ تا بل ټایم کې وکتو 100 شو نو ستا به دغه ټایم کې سپیډ سره انسټنټینیس سپیډ دی په یو خاص لمحه کې چې ستا نظر ولګېدو په څه باندې په سپیډ میټر باندې او ستا کومه سپیډ و دغه ته څه وایي انسټنټینیس سپیډ ورته وایي A cyclist moves 20 کیلومتر in east per 1 hour یو سایکلست دی هغې 20 کیلومتر فاصله وواله په یوه ګنټه کې ایست طرف ته او 10 کیلومتر وواله بیا د 30 منټ لپاره to reach finish line find his every speed نو داسې کار به وکئ چې 20 او 30 کیلومتر شو او بیا یوه ګنټه او 30 نو یوه نیمه ګنټه شو تقریبا نو دا به تاسو په څو منټو باندې 60 90 منټ باندې تقسیم کړئ دې نه به ستاسو سره جواب راشي بیا دلته وایي do you know look at the graph of a cricket match دلته یو ګراف دی د کرکټ د میچ the graph is between runs in over of a team darts of the graph show fall of wickets دا چې کومه ګراف دی دا د رنزونو او دغه شانتې رنزونو دپاره دی او د اوورو دپاره دی چې دومره اوورې وشي دومره رنزونه نو دې سایډ ته اوورې ورکړلي او دې سایډ ته رنزونه ورکړلي څه کوېشن یې کړلي وایي کین یو ټیل ویچ ټیم اون د میچ وایي تاسو په دې کې ښودی شئ چې چا دا میچ ګټلی دا کومه ګراف چې دا بره یو دی دې وواله میچ ګټلی نو دا د چا دا دی دوه دې ټیمان دي دا لاندې انډیا ده دا بره پاکستان دی پاکستان دا میچ ګټلی دی خو دا داسې امپاسبل دي ان 40 اوور ویچ پاکستانی وکټ نمبر فال په 40 اوور باندې پاکستان څویمه وکټ ولیدله که دلته وګورئ 1 2 3 4 5 6 شپږمه وکټ ولیدله او ډیډ انډیا پلی آل 50 اوورس انډیا ټول چې دی نو اوورې والي که تاسو دلته وګورئ چېرته تقریبا 50 تقابل 49 خواوشا کې دا اوورې ختمې شوي دي ټوټل یې نه دي وال in which over پاکستان completed 250 رن پاکستان کله دا رن چې دی پوره کړي نو تقریبا په 48 خواوشا کې دا پوره شوي دي distance time graph د فاصلې او د ټایم په منځ کې چې کومه نقشه مونږ ډرا کړو دغې ته distance time graph وایي اول ګراف وپېژنئ graph represent relation between two or more quantity in the form of diagram ګراف څه کوي دا تاته د دوو کوانټیټیانو په منځ کې ریلیشن ښیي او د
ډایګرام په ذریعه. په ګراف کې زموږ سره دوه لاینونه وي، صحیح شوه، یو دا لاین دی یو دا لاین دی، صحیح شوه. نو چې کومه زموږ سره دا هاریزنټل لاین وي نو دې ته ایکس اکسیز وایي، ښه دا یاد کړئ، دې ته څه وایي ایکس اکسیز، او کوم چې دا بره وي دې ته واي اکسیز وایي. نو ګورئ ګراف ریپرزینټ دا خو شو، ګراف هیز ټو پرپینډیکولر لاین، یو بل ته دا پرپینډیکولر دی یو بل ته. اوکې څه وایي نیکسټ، لاین انټرسټیکټینګ ایٹ د پوینټ وچ از کالډ اوریجن، دوی چې په یو بل کم ځای کې کراس کړي دغه ځای ته اوریجن وایي. بیا څه وایي د هاریزنټل لاین از کالډ ایکس اکسیس and the vertical line is called y axis. دا چې کومه دی دې ته y axis او دې ته x axis. Distance time graph. In distance time graph, distance is taken along y axis یا ساتي فاصله او په دې باندې الو، او چې کومه ټایم دی هغه په دې x axis الو. When object is at rest, speed is 0. چې کله یو object سره په هغه په rest کې دی او speed یې 0 دی نو د هغې لپاره به تاسو څنګه ګراف ډرا کوئ. Like for example, consider a car is standing at 10 meter away from the door for 5 seconds. Look at the data. یو ګاډی دی هغې تقریبا 15 میټره فاصله واله خو اوس په څه کې دی، اوس زموږ سره هغه په ځای دی، سپیډ یې 0 دی. نو ګورئ دې سایډ ته یې څه اخیستی دی، دې سایډ ته یې ټایم اخیستی دی او دې سایډ ته یې ډسټنس اخیستی. نو دې څومره فاصله واله 10 او سپیډ یې څه دی، سپیډ یې 0 دی. نو دا د چا لپاره شو کله چې سپیډ صحیح 0 وي او فاصله څه نه څه والی شوي مخکې نه. بل زموږ سره نیکسټ دویم چې دی consider the car is moving with uniform. کله چې یو ګاډی چې دی یونیفارم وي نو د هغې ګراف به داسې یې څنګه یي لکه فار اګزامپل ډسټنس یې ورکړی دی او بل یې ټایم ورکړی. دې ګاډي په اولني سیکنډو کې 10 میټره فاصله واله، په دویم کې بیا 20 بیا په 3 کې 30 بیا په 4 کې 40 او بیا په 5 کې 50. نو په ایکول ټایم کې ایکول فاصله وي. نو ګورئ په اولني کې زموږ سره 10 بیا په دویم کې 20 او بیا په 3 کې 30 او بیا په 4 کې 40 او بیا 50. نو دا به تاسو له یو سټریټ ګراف درکړي. ها بیا وایي کله چې یو ګاډی څه کوي هغه زموږ سره خپل سپیډ سیوا کوي د هغې لپاره به څنګه ګراف وي، نو د هغې لپاره به داسې کروډ ګراف وي. لکه دا یو ګاډی دی د دې په اولني سیکنډو کې 10 میټره فاصله واله، په دویم کې 30 واله نو 20 پکې سیوا شوه، بیا په دریم کې 60 واله نو 30 پکې سیوا شوه، بیا په 4 کې 100 نو 40 پکې نور هم سیوا شوه، بیا په 5 کې 150 نو زموږ سره 50 پکې سیوا شوه. نو ګورئ فاصله ورو ورو څه کېږي هغه زیاته کور کېږي، سپیډ یې سیوا کېږي. نو this is called what، دې ته وایي ډسټنس ټایم ګراف، خو دا د چا لپاره دی انکریزینګ سپیډ لپاره دی. او اوس یو ابجکټ دی او د هغې سپیډ کمیږي د هغې لپاره به ګراف او بر لاړ شي خو بیا به واپس ډیکلاین کېږي. نو دا ګاډی اول تیز دی خو بیا سلو شوی دی، لکه په اولني سیکنډو کې 50 میټر فاصله واله، په دویم کې 90 40 راکمه شوه او بیا په 3 کې 120 نور هم راکمه شوه، په 4 کې 130 او په 5 کې 135. ها دې پسې نیکسټ به اوس مونږ وایو څه شی فورس، چې فورس څه ته وایي. وایي when we push a trolley in a mall، کله چې مونږ په یو مال کې، مال نه یوه غټ چې کومه د سودا دپاره چې کومه ځای هغې ته مال وایي. we apply force on it، نو په دغه ټرالۍ باندې مونږ فورس لګوو. when we pull a string to tie up the knot، کله چې مونږ یو رسۍ خپل طرف ته راکاږو مضبوطوي نو هم پرې فورس لګوو. when we kick a ball to throw it in goal or when keeper stop it by hand we apply force on it، کله چې مونږ یو بال په خپه ووهو چې دا ګول ته لاړ شي یا یو کیپر دغه بال سټاپ کوي نو هم پرې فورس لګوو. when we push accelerator of the moving car engine apply force due to which car speed up، کله چې مونږ اکسلریټر له زور ورکوو خپه ورته مطلب لږ مضبوطوو نو هغه انجن له زور ورکوي نو ګاډی تیزیږي. by applying brake we slow down the moving car، کله چې په بریک خپه کېدو نو ګاډی ورو شي. we apply force to slow it down، نو مونږ څه کوو فورس لګوو چې دا سلو شي.
There are many examples in which force act in an in object ډیر شي د چې زمونږ په ژوند کې روزمره کارونه دي چې په هغې کې force انوالي. force د دې ډیفینیشن څه دی؟ force is an agent دا یو داسې څیز دی that pull or push an object چې دا یو څیز پول کوي یا پوش کوي. دا به یاد کوئ، یا به یو څیز راکاږي یا به یو څیز له دیکه ورکوي. داسې څیز ته مونږ څه وایو؟ force، قوت ورته وایي. force داسې یو څیز دی it can change state of the body دا د یو باډۍ حالات بدلی. rest body can be brought to motion in moving body can be brought to rest. روان ودرولی شي، ودرولی روانولی شي. it can speed up or slow down the moving object دا یو څیز تیزولی هم شي خو ورو کولی هم شي. it can change direction of motion of the body دا یو څیز د ښی سایډ نه ګس طرف ته او ګس نه ښی طرف ته تاوالی هم شي. it can change shape or size of the object دا یو څیز چې کومه دی د هغې شکل هم بدلولی شي، یو سایز یې وړوکی کولی او غټولی هم شي. چنګم دی، زور ورته وکړه سایز به غټ شي، پریس یې کړه وړوکی به شي. د فورس یونټ څه دی؟ یاد ساتئ د فورس یونټ چې کومه دی دا د یو ساینټسټ په بیس دی، سر آیسیک نیوټن، او د هغې په بیس د دې نوم دی څه؟ نیوټن. د یو نیوټن ډیفینیشن څنګه دی؟ یو نیوټن به څه ته وایي؟ چې کله د یو باډۍ ماس 1 کیلوګرام وي او دې له موږ څه ورکړو؟ دیکه ورکړو او دا 1 میټر پر سیکنډ چې کومه دی فاصله ووایي، یعنې په یو سیکنډ کې دا 1 میټر فاصله وایي، نو موږ به وایو چې په دې باندې موږ 1 نیوټن فورس لګولی دی. یو باډۍ ده 1 کیلوګرام ده، موږ پرې فورس ولګاو د 1 میټر فاصله وواله په یو سیکنډ کې، په دې باندې څومره فورس ولګېدو؟ 1 نیوټن. Look at above figure. Ball falling straight down due to gravity and footballer kicks it to his front. وای دا بال کته د کششي ثقل د وجې نه راولېږي، دا فوټبالر چې دی دا څه کوي؟ کیک کوي مخکې سایډ ته. This force change the direction of ball motion almost perpendicular. نو دې د دې بال چې کومه ډایرکشن دی هغه څه کو؟ چینج کو، پرپنډیکولر چینج کو. بیا دوه قسمه فورسونه دي، یو کنټیکټ او بل نان کنټیکټ فورس. کنټیکټ فورس څه دی؟ A force that act only when there is physical contact between two bodies. کله چې دوه باډیانې د یو بل سره ټچ کېږي نو په دې ټایم کې چې کومه فورس ولګي هغې ته کنټیکټ فورس وایي. لکه کیکینګ د فوټبال از ا کنټیکټ فورس، فوټبال وهل دوه باډیانو په منځ کې څه دی؟ کنټیکټ راغی. when a parachute open parachute then air resistant push it upward. کله چې یو پیراشوټ والا چترۍ خپله کولاو کړي نو څه شل وشي؟ هوا دا چترۍ چې دی دا بره پوش کوي، نو دا کنټیکټ فورس دی ځکه چې د چترۍ د هوا سره کنټیکټ راځي. other example of contact force are surface tension. surface tension دا په اوبو کې یو فورس دی، لیکوډ کې. air resistant شو هوا والا مزاحمت. رګړ څه ته وایي؟ د ځمکه باندې سړی چې کومه دی دا بریک اخلي دا د رګړ د وجې نه، دا ټیرونه چې کومه دي دا خرابېږي دا د رګړ د وجې نه. ترس اپ لیکوډ ته په دې لیکوډ باندې واوره کته ډوبوه پورته زور کوي، دا کنټیکټ فورس دی. ډریګ فورس راښکودو فورس. نارمل ریاکشن فورس ایکشن او ریاکشن والا. فوټبال ته دیوار ته ور واچوي دیوار واپس چې دی هغه راوتمبه کنټیکټ فورس دی. مسکولر فورس د مسل چې کومه فورس دی دا هم کنټیکټ فورس دی. مسل داسې په خپله چې دی نو هغه زور نه اخلي تر څو پورې چې تا پې څه اوچت کړی نه. نان کنټیکټ فورس هغه فورس دی چې په دې کې د دوو څیزونو په منځ کې کنټیکټ نه راځي، ټکر پکې نه راځي. لکه فار ایگزامپل ګریویټیشنل فورس، ځمکه هر څیز خپل ځان طرف ته راکاږي، نو د ځمکې او د هغه څیز په منځ کې کنټیکټ نشته خو راکاږي یې، نو دا کومه فورس دی؟ کنټیکټ فورس دی. یا ویټ اف باډي یو کس چې کومه وزن دی. میګنیټیک فورس دا مقناطیس د لرې نه نیولی دی نو هغه د هغې سره په کنټیکټ کې نه دی خو راکاږي یې، نو دا زموږ سره څه شو؟ These are the non-contact forces. Forces is action and reaction pair. Sir Isaac Newton in one of his last said that every action has equal but opposite reaction. چې د هر یو عمل چې دی ردي عملي. Action and reaction are two forces. Action او reaction یې دوه فورسونه دي. When a body applies action force on another body then second body apply equal but opposite reaction on the first body. کله چې ته په یو څیز باندې اکشن وکړي نو هغه به په تا باندې ریاکشن کوي خو ډایرکشن به بدلي. لکه تا فوټبال لته ورکړه، فوټبال یې ور واچولی وسه ته دیوار ته،
په دیوار ته اکشن وکړو هغې هم د منې وکړو خو ستا ډایرکشن هغه سایډ ته و او د هغې دې سایډ ته وه لکه ګورئ دا دې سایډ ته او دیوار په دې سایډ ته او یاد ساتئ دا به صحیح دا به ایکولي خو ډایرکشن به صحیح بدلي two equal and opposite forces acting on a body balance each other اوس فار ایگزامپل یو کس د دې سایډ نه زور کوي او بل د دې سایډ نه دا څیز به صحیح بیلنس شي دا به خوځېږي نه but action and reaction force act on two different bodies so they cannot balance each other خو که چېرته زموږ سره action او reaction دا کېږي په دوو مختلفو باډیانو so they cannot balance each other دا بیا یو بل څه کوي بیلنس کوي نه د دې مثالونه څه دي throwing a ball against a wall دا د اکشن او د ریاکشن مثال دی مونږ بال ور واچولو سطح دیوار ته د هم اکشن وکړو دیوار په مونږ باندې نو دا څه شو ریاکشن شو دغه شانې واکینګ آن د ګراوند مونږ حرکت کوو نو مونږ ځمکه باندې اکشن کوو نو ځمکه دوباره په مونږ باندې ریاکشن کوي د هغې د وجې نه مونږ مخکې ځو د دې نه علاوه تھرډ نمبر چې کوم دی بیلون راکټ بیلون راکټ دا داسې عمل دی تاسو به داسې کار وکړئ چې د ټیپ په ذریعه به پوکڼۍ چې دی نو هغه څه کوي هغه به وتړئ د چا سره د یوه سټرا سره دغه جوس چې کومه راځي د سټرا نه به یوه رسي چې دی نو هغه پاس کوي دا رسي به یو سایډ ته بل سایډ ته وتړئ اوس به چل کېږي چې کله تاسو له دې نه څه وباسئ د هوا وباسئ نو دلته به تاسو اکشن وکړو خو دا به شاته لاړه شي نو دا به څه وشي ریاکشن وشي د دې نه علاوه پروپر چل اپ راکټ راکټ یې څه چل کوي کوم کې چې باره چې دی ساینټسټ دي اسټرونیټس دي هغوی څه چل کوي د ځمکه باندې چې دی نو ګیسونه په تیزۍ سره وباسي نو اکشن وشي دغه ګیسونه دا پوش کړي چېرته بره نو دا څه وشو ریاکشن وشو MCQs طرف ته راځو SI unit of force the force unit سره نیوټن دی by dividing distance of a moving body with time we obtain کله چې distance راوالو موږ په time تقسیم کړو نو دې نه speed راځي if a body moves per 10 seconds with speed of 30 meter per second then it cover distance is نو تاسو ته ما ویلي چې کله distance معلوموو موږ distance نو د هغې لپاره به چل وکئ this one دا فارموله به استعمال کړئ distance برابر دی speed plus time distance برابر دی د speed and time وسره ته کوم distance برابر ده د speed ضرب time نو ځل غوږ کړئ time څو دی 10 سیکنډ دی صحیح شوه او څومره فاصلې والا 30 30 له په څه کې ضرب ورکوئ په 10 کې نو 300 به شي نو کریکټ آپشن څه شو 300 میټر پر سیکنډ which of the following animal has highest running speed د ټول نه تیز سپیډ د چا دی هارس دی ټاټل دی که د چیتا نو چیتا 120 کا 112 کیلومیټر پر هاور چې دی د دې سپیډ دی بره مونږ وي every action has reaction equal in magnitude بل opposite in direction صحیح شوه unit of speed د سپیډ څه دی میټر پر سیکنډ if a body cover equal distance in equal interval of time then speed will be uniform at number look at the distance the graph which part is representing uniform motion which part is representing decreasing speed which part of the body is at rest که تاسو وګورئ دې ځای پورې دا یونیفارم دی بیا دې نه دا انکریزینګ دی بیا واپس په ډي باندې دا سټاپ شوی دی دا MCQs 8 نمبر چې دی پاتې دی you draw distant time graph for a moving car it gets straight line parallel to time axis the speed of the car why you draw distant time graph for a moving car and get straight line parallel to time axis then the speed of the car is uniform دی یو شانتی دی خو یاد ساتئ په اول کې دې ځای نه څه نشته نو you draw distant time graph for a moving car and get straight line parallel to time axis
ها نو دې کې دا وایي ګورئ په تفصیل یو ډرا تاسو ډرا کوئ distant diagram for a moving car and get straight line parallel to time axis دلته د دې سره سره راغی سیم لاین راغی نو د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی هغه مخکې مونږ وي 10 میټر والا چې کومه خبره نو د دې مطلب دا دی چې دا ګاډی دی خو فاصله واله خو اوس په ریس کې دی نو ایټ ریس آپشن ډي پکې کریکټ دی A person is swimming in a pool swimming an example of action and reaction forces چې کومه سویمینګ والا کس یې هغه شاته دا اوبه را دي کوي اوبه په دې مني pushing لګوي مخکې سایډ ته دقت وایي 10 number which of the following is not contact forces gravity true and false راشي action and reaction force never balance each other یو بل نه بیلانس کوي ځکه چې په اپوزیټ سیز باندې فورس لګي لکه فار ایگزامپل تاسو په دیوار په فوټبال باندې فورس ولګاو نو دا یو بل نه بیلانس کوي فورس کین چینج ډایرکشن اف موشن اف د باډي بالکل ټیک دی ډیسټنس ټایم گراف اف ریس کار از پیرلل ټو ټایم ایکسس بالکل او ګریویټي از ا نان کانټیکټ فورس دا هم ټیک دی